د ناصرباغ تاڼي حدود کې نجی هاوسنګ سوسایټي سره نږدې نهر نا درې ماشومان مړي ملاو شوي دي. ماشومانو تېره شپه د لوبو په غرض د کور نه وتلي درې ماشومان بې درکه شوي. د کوم چې پولیسي فایر درج کړلو وروستو تفتیش شروع کړی و. په دې اړه د ډي سي پي ورسک وینا وه چې د مړه شوو ماشومانو له لواحقینو وینا وه چې د یو حادثې پېښه وه په کوم چې د چا خلاف هم قانوني کاروایي نه کول غواړي.